تمس رب الكائنات اس کو نیم سے اس اساس پر میون جان تہ شو میون جان تہ شو کائنات دین سے اساس پر یل انسان کوشش کرے اراد کرے مسمم اراد کرے کن کی قائم مس سکون چ ماما انجام تو چو پتہ دیو جی اے دادیا دادیا We pledge that. We pledge that. We promise. We promise. Gold medal.